بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بیا هم ویندوز 8 کلاس ته ښه راغلاست. په دې هیله چې راته روغ جوړ او صحت کلمې پرته نه وي. په ننني کلاس کې موږ تاسو د کنټرول پینل له لارې ساوندز او همدارنګه سکرین سیور باندې غږیږو چې څنګه کولی شو په ساوندز کې تغییر راولو او څنګه کولی شو موږ خپل کمپیوټر سکرین سیور ور ثبت کړو. ځو کنټرول پینل ته. د دې کنټرول پینل له لارې موږ کولی شو ساوندز خلاص کړو او همدارنګه موږ کولی شو چې ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک وکړو، پرسونلایز ته لاړ شو، له هغې وروسته ساوندز او سکرین سیور مطالعه کړو. نو دا چې ما په تیر کلاس کې په نوموړو برخو باندې خبرې کړې وې، نو اوس زه راځم مسلسل په ساوندز باندې هم غږېږم چې ساوندز د څه لپاره استعمالیږي. ساوندز باندې کلیک کوو. لومړی پلی باک. په دې ځای کې موږ تاسو کولی شو د خپل کمپیوټر سپیکرز وګورو چې آیا زموږ د کمپیوټر سپیکر یا لاوډ سپیکرونه کار کوي او که نه. نو تاسو د خپل لاوډ سپیکر د چک کولو یو سمبول دغه هم کیدای شي چې که چېرته د ستاسو لاوډ سپیکر باندې دغه شین ټیک مارک راغلی و، نو دا په دې معنی چې د ستاسو لاوډ سپیکر بالکل اوکې دی، کار کوي. دوهم همدغه لاوډ سپیکر باندې کلیک وکړه چې سلیکټ شي، له هغې وروسته کنفیګر ته راشه. دا یوه طریقه شوه. او دوهمه طریقه دا شوه چې رایټ کلیک وکړه، د دې له لارې هم کولی شي کنفیګر سپیکرز. او دریمه طریقه دا شوه چې ټیسټ باندې کلیک وکړه، یو اواز به کوي. نو د کنفیګر له لارې هم کوو. په دې ځای کې ته کولی شي خپل لیفټ لاوډ سپیکر او هم رایټ لاوډ سپیکر چیک کړې. نو په دې ټیسټ باندې کلیک وکړه او کولی شي په لاوډ سپیکر باندې هم کلیک وکړې. نو دواړه بالکل اوکې دي، کار کوي. له هغې وروسته راځو نیکسټ ته. په دې ځای کې موږ کولی شو د خپل لاوډ سپیکر فل رینج وګورو چې آیا فرنټ لیفټ اینډ رایټ په فل رینج کې کار کوي او که نه. نو دا هم کولی شي چې ویې ګورئ. بیا ځو نیکسټ ته، فینش باندې کلیک کوو. اوس راځو په دې سپینې ساحه کې رایټ کلیک کوو. په دې ځای کې تاسو ته وایي چې شو ډیسیبل ډیوایس او شو ډسکنیکټډ ډیوایسز. اوس مونږ کمپیوټر کې یوازې همدا خپل لاوډ سپیکر دی، نوره ایکسټرنل نشته. او که چېرته ایکسټرنل هم مونږ ورسره کنیکټ کړي وي، هغه به هم مونږ ته په دې ځای کې وښیي. نو یا که چېرته ډسکنیکټ همدغه سیستم ولري، نو شو ډسکنیکټډ ډیوایس باندې کلیک وکړه. نو تا ته وایي چې دغه ډیوایس چې دی دغه شته دی، خو ډسکنیکټ دی، ناټ پلګډ ان. تر اوسه پورې له کمپیوټر سره نه دی کنیکټ شوی. که نه غواړې چې دا دې مونږ ته نه ښیي، نو رایټ کلیک وکړه، دغه چیک بیا لري، که نو بیا به هم څنګه شي، ورک به شي. بیا راځو په لاوډ سپیکر باندې رایټ کلیک کړو، له هغې وروسته ډیسیبل ته راځو. که چېرته غواړو چې موږ لاوډ سپیکر دی بالکل کار پرېږدي، یو خو دا معنی چې راشي لاوډ سپیکر ته دغه اواز صفر ته ولیم راټیټ کړي، په دې معنا نه. او یا دلته راشئ دغه میوټ کې، دغه هم نه. غواړم چې بالکل د موږ لاوډ سپیکر کار نه کوي. او یعنې که چېرته موږ خپل کمپیوټر یو بل چا ته ورکړو او هغه په خپل کمپیوټر کې میوزیک غږوي، نو هغه نشي کولی چې د خپل میوزیک اواز واوري. که چېرته هغه اواز یا جک او یا میوټ نه وباسي، خو دا اپشن به بالکل کار نه کوي. نو د هغې لپاره چې مقصد د ستاسو کمپیوټر بل څوک وانخلي، ګټه ترې وانخلي، لاوډ سپیکر یې خراب شي، نو ته راشه خپل لاوډ سپیکر باندې رایټ کلیک وکړه، هغې نه وروسته ډیسیبل ته راشه. نو چې کله زه ډیسیبل کوم، نو مونږ کمپیوټر به بیا اواز پرېږدي. نو ډیسیبل باندې کلیک کوم، مونږ لاوډ سپیکر څنګه شو، ډیسیبل شو. نو اوس دا په دې معنی چې بالکل مونږ لاوډ سپیکر کار نه کوي. د جوړولو لارې د انیبل کولو دوه طریقې دي. یو همدې لاوډ سپیکر باندې رایټ کلیک وکړه، انیبل ته راشه. دوهمه طریقه یې دغه ده چې لاوډ سپیکر ته راشه، دې ځای کې تا ته وایي چې نو سپیکرز اور هیډفونز آر پلګډ ان. تر اوسه کوم لاوډ سپیکر یا هیډفونز نشته چې د کمپیوټر سره کنیکټ شوي وي. نو سیستم یو داسې ښه صفت هم لري چې که چېرته ته غواړې چې یوه ستونزه دې حل شي، نو ټربل شوټ اپشن شته دی چې تر څو په هغه باندې سیستم خپله کار وکړي، او که چېرته د حل لاره یې وه، نو هغه حل لاره یې پیدا کړي او فیکس دې کړي، ستونزه مشکل حل کړي، سیستم بیا عادي حالت ته راشي. نو زه دلته راځم، په لاوډ سپیکر باندې کلیک کوم، نو ټربل شوټ به شروع شي، پرابلمز ډیټیکټ کوي او حل کوي. نو دې کې تاسو ولیدل اډ ډیوایس از ډیسیبل، مونږ ډیسیبل کړی وو، فیکسډ جوړ کړلو، بالکل اوکې شولو. نو دغه خبره د ټربل شوټ و، دغه پروسه چې سیستم خپل ټربل شوټ ترسره کړ او ستونزه حل کړه. نو که چېرته د مثال په ډول که چېرته داسې ستونزې وي چې سیستم په هغې باندې ونه توانېدل، نو تا ته وایي چې دغه ستونزه ورکې دی، خو له هغې وروسته ته لاړ شه، دغه حل لارې ورته وګوره. نو مونږ راځو په کلوز باندې کلیک کوو، بالکل مونږ لاوډ سپیکر اوکې شو، کار یې شروع کړو.
بیا راځو په لاوډ سپیکر باندې رائټ کلیک کوو، له هغې وروسته ډسکنیکټډ همغه پخوانی اپشن دی، نور کومه خبره نشته. غواړي چې ډسکنیکټډ ډیوایسونه وښیي نو زه ورته وایم چې نه یې غواړم. اوس راځو همدې لاوډ سپیکر باندې کلیک کوو، بیا پراپرټیز ته راځو. په دې ځای کې کولی شي خپل لاوډ سپیکر د نوم بدل کړي او دې ځای کې کولی شي خپل لاوډ سپیکر د آیکن بدل کړي. له دې ځای د کوم یو ورته خوښ وي، که د نه وي خوښ براوز باندې کلیک وکړه، د خپل سیستم نه د خپل کمپیوټر نه کولی شي د خپلې خوښې عکس ورته راوړي. او کله چې آیکن خوښ کړ نو له هغې وروسته اوکې باندې کلیک وکړه. دوهم لیولز، کولی شي د خپل لاوډ سپیکر اواز یا ولیم له دې ځای هم ټیټ کړي او هم یې جګ کړي، لکه څنګه چې موږ دلته کولی شو. دې ځای کې تاسې ګورئ زه اواز ټیټوم او جګوم یې. له دې ځای موږ کولی شو خپل اواز میوټ کو، بند یې کو، له دې ځای هم کېږي. او بیلانس کې موږ داسې کولی شو د دواړو لاوډ سپیکرو بیلانس وکړو، اواز یې برابر کړو چې په کوم ډول د شي. بیلانس ته راځو نو لیفت لاوډ سپیکر اواز دې څومره وي او د رایټ لاوډ سپیکر اواز دې څومره وي. اوکې کوئ. انهانسمنټس، په دې کې موږ کولی شو په خپل ساوندز کې یو څه ښه والی راولو، انهانس یې کو، ښه یې کو، د ښه والي په طرف یې بوځو. نو که چېرته تاسو دلته تغییر راوستلی وي نو ډیسیبل آل انهانسمنټس، نو دغه ټولې کوم تغیرات چې تا راوستلي دي تر څو په هغه کې مو یو څه ښه والی راشي د هر اپشن مطابق ښه والی چې دغه اپشن ته یې کومه وظیفه ورکړې وي نو هغه کولی شي تر ډیسیبل آل انهانسمنټس کې بیا به کار نه کوي. نو که چېرته تاسو په هر اپشن باندې ودرېږئ، دلته تاسو ته ډسکریپشن درکوي، دغه تاسو مطالعه کوئ، د دې مطابق هر یو اپشن کار کوي او دلته یې ټیسټ کولی هم شئ. نو که چېرته تاسو کوم تغیرات راوستل غواړئ چې عادي حالت دې بیا لاړ شي، پر رسټور ډیفالټ باندې کلیک وکړئ نو عادي نارمل حالت ته به لاړ شي. اډوانس ته راځو، دغه ډیفالټ فارمیټ دی، خو په دې کې موږ تاسو د ساوند کوالټي سلیکټ کولی شو چې په کومې اندازې د موږ د ساوند کوالټي وي. یعنې په دې ځای کې 16 بیټ 4400 هرتز سی ډي کوالټي دی، دغه چیک کولی هم شي او له دې ځایه بیا کولی شي نوره کوالټي سم ورته سلیکټ کړي. خو موږ په دې کې تغیرات نه راولو او که چېرته تاسو کوم تغیرات پکې راوستل له هغې وروسته یې اپلای کوئ او اوکې باندې کلیک وکړئ. دا و د سپیکر یا د پلی باک اړوند خبرې. اوس راځو ریکارډینګ ته. دلته دوه مایکونه دي، مایکروفونز دي. یو ډیفالټ مایکروفون دی، د کمپیوټر خپل مایکروفون دی، او بل هغه مایکروفون دی چې ما ورسره کنیکټ کړی دی. زه اوس راځم لومړی که چېرته زه اوس مایکروفون له کمپیوټر څخه لرې کړم نو دلته به یو مایکروفون پاتې شي. نو زه خپل مایکروفون ډسکنیکټ کوم. ما خپل مایکروفون ډسکنیکټ کړ، اوس یوازې ډیفالټ مایکروفون پاتې شوی دی، د کمپیوټر خپل مایکروفون. زه اوس بیا ځم خپل مایکروفون ورسره کنیکټ کوم. اوس راځو په دې مایکروفون باندې کلیک کوو، له هغې وروسته کنفیګر ته راځو. خو دغه د کنفیګر برخه انشاءالله موږ بیا په کنټرول پینل کې په تفصیل سره وایو. اوس راځو دې ځای ته، غواړو چې ډیفالټ د کوم یو استعمال شي، ډیفالټ د کوم یو استعمال شي. نو ته په دې مایکروفون باندې ودرېږه، ډیفالټ باندې کلیک وکړه، نو دغه به ډیفالټ شي او دغه هغه مایکروفون دی چې ما له کمپیوټر سره وصل کړی دی. بیا هم تاسو لیدلی شئ زه خپل مایکروفون له کمپیوټر سره ډسکنیکټ کوم نو هغه پاس ډیفالټ مایکروفون دی، ډیفالټ ډیوایس دی او بل ایکسټرنل دی، دغه یو دا هم ریډ دی. تاسو دې ځای کې ګورئ چې کله چې زه خبرې لږې ورته تیزې کړم نو په دې ځای کې ګراف ټیټېږي او جګېږي. نو اوس بالکل ساوند ریکارډینګ شروع دی، زما د خبرو ریکارډ شروع دی. اوس راځو دې باندې کلیک کوو، له هغې وروسته پراپرټیز ته راځو. په دې ځای کې کولی شي د خپل مایکروفون نوم بدل کړي، دې ځای کې لکه څنګه چې لاوډ سپیکر کې وګورو آیکن یې ورته بدلولی شي. او له هغې وروسته په دې ځای کې پراپرټیز ته راځو. په دې ځای کې د دې اړوند معلومات لیدلی شي چې دا ډیوایس ټایپ څه شی دی، دا یې ټایپ دی او چا تولید کړی، چا جوړ کړی دی، لوکیشن یې یعنې د سیستم په داخل کې لوکیشن یې په کوم ځای کې دی، ډرایور یې لیدلی شي، ډیټیلز او ایونټس، دغه ټول معلومات ته کولی شي له دې ځای وګورئ. خو راځو دې اپشن ته ډیوایس یوسیج ته راځو. په دې ځای کې دوه اپشن دي چې یو یوز دیس ډیوایس انیبل، لکه څنګه چې موږ لاوډ سپیکر ډیسیبل انیبل کولو، او بل د ډیسیبل اپشن دی. که غواړئ چې دغه مایکروفون د ډیسیبل شي نو په ډیسیبل باندې کلیک وکړه، نو اپلای کړه، نو ډایرکټ به دغه ډیوایس څنګه شي ډیسیبل به شي، دا به کار نه کوي. خو دغه دوهم مایکروفون چې ما له خپل کمپیوټر سره کنیکټ کړی دی، تړلی مې دی، دغه مایکروفون به ریکارډ څنګه کړي، پیل به کړي، وظیفه به دې ته وسپارلی شي. اوس دغه زه څنګه کوم، اوکې کوم یې. اوس غواړي چې دغه مایکروفون بیا انیبل کړي، رایټ کلیک وکړه، له هغې وروسته انیبل باندې کلیک وکړه، نو دغه مایکروفون به هم څنګه شي انیبل به شي. بیا راځو پراپرټیز ته، له هغې وروسته لیسن ته راځو.
دغه ملګرو په دې ځای کې که چېرته غواړئ چې د ایکسټرنل یا د کمپیوټر نه بهر کوم اوازونه چې دي دغه د هم د مایکروفون له لارې واخیستلی شي او په لاوډ سپیکر کې د ته بیا همدغه اوازونه واپس واورئ نو موږ په لیسن ټو دس ډیوایس باندې کلیک کوو تاسو ښه ورته فکر وکړئ ښه ورته متوجه شئ زه دلته کلیک کوم هو دغه اواز په دې شکل راځي لکه سټوډیو کې چې سړی ناست وي یعنې د سټوډیو په شانتې داسې ډبل غونته اواز وي او ترڅنګ یې په بیکګراوند کې داسې شور غونته هم راځي داسې یو نری غونته غږ راځي نو زه دلته کلیک کوم تاسې وګورئ اپلای نو اوس چې زه کومې خبرې کوم هغه خبرې د مایک له لارې ریکارډ کیږي خو واپس یې زه په لاوډ سپیکر کې اورم دا چې اوس ما هیډفون چولی دي د مایک له لارې اواز ځي ریکارډ کیږي له هغې وروسته زه د خپل اواز د لاوډ سپیکر یا هغه هیډفون له لارې زه بیا اورم په دې ځای کې پلی باک تھرو دس ډیوایس د سپیکر کوالټي درته ښیي چې پلی باک تھرو دس ډیوایس آیا ډیفالټ پلی باک ډیوایس د شي که سپیکر دی های ډیفینیشن آډیو ډیوایس نو دې اپشن وظیفې باندې پوه شو یعنې له مایک به خبرې ریکارډ کیږي او واپس به د لاوډ سپیکر له لارې تاسو هماغه اواز اورئ یعنې لکه سټوډیو کې چې سړی ناست وي دغه اواز تاسو هم له پخواني اواز سره مقایسه کړئ اوس دغه چیک لرې کوم له هغې وروسته یې بیا اپلای کوم تاسو دغه اواز چې د اوس ما د دې چیک له لارې ریکارډ کړ او هغه اواز چې دغه چیک مې نه و لګولی هغې سره یې مقایسه کړم اپلای باندې کلیک کوم لیولز ته راځو په لیولز کې ته کولی شې همدغه د مایکروفون دغه چیک چې تا لګولی دی بیا یې لګوم اپلای کوم لیولز باندې غږیږم د مایکروفون له لارې چې زما اواز ریکارډ کیږي او واپس یې زه په هیډفون کې اورم یا د لاوډ سپیکر له لارې زه اورم آیا دغه شور د خبرو ترڅنګ چې کوم یو اواز یا شور دی آیا هغې اواز دې ټیټ وي او که جګ دې وي دوهم مایکروفون باست آیا دغه بیکګراوند کې چې کوم شور دی آیا د دې شدت یا تیزوالی دی په کوم ډول شي ډي بي د اندازه کولو واحد دی لس ډي بي موږ کولی شو ورته اضافه یې کړو نو لس ډي بي یو څه تیز شو نو ورو کوم دغه د لیسن د دغه چیک اړوند خبرې نو چیک لرې کوم او اپلای کوم خو او دغه د ډیفالټ فارمیټ دی په دې کې هم موږ کولی شو د خپل select the sample rate and bit depth to be used when running in a share mode دغه کې هم موږ څه کولی شو د خپل ساوند یا د خپل غږ یا د خپل وایس کوالټي انتخاب خو په همدغه په همدې ډیفالټ حالت کې پرېږدو او اوکې کوئ له هغې وروسته په دې مایکروفون باندې ودرېږم رایټ کلیک وکړم همغه خبرې دي دغه خبرې چې دلته ما وکړه چې د کنټرولر به په تفصیل سره وایو انشاءالله او ډیسیبل همدا وظیفه ده چې دغه مایکروفون زه غواړم ډیسیبل یې کړم او که سیټ از ډیفالټ کول د سیټ از ډیفالټ باندې کلیک وکړم او شو ډیسیبل ډیوایسز که چېرته زه اوس دغه مایکروفون زه ډیسیبل کړم او زه اوس راځم دلته زه ورته وایم چې ډیسیبل ډیوایسز موږ ته مه ښکاره کوه نو بلکل هغه یو به څنګه شي هغه به له منځه لاړ شي که غوښتل دي چې بیا دې موږ ته ښکاره شي نو شو ډیسیبل ډیوایس باندې کلیک وکړم که چېرته زه اوس د خپل مایکروفون له کمپیوټر نه لرې کړم نو هغه به ډسکنیکټ شي او غوښتل دي چې زه دلته ګورم نو دلته کلیک وکړه ډسکنیکټډ ډیوایسز به تا ته هم څنګه شي ښکاره شي او که چیک دې لرې کړ نو دا په دې معنی چې ډسکنیکټډ ډیوایسونه دې موږ ته نه ښکارېږي راځو ساوندز ته موږ تاسو کمپیوټر اوازونه لري که چېرته موږ له کمپیوټر سره یو اس بي کنیکټ کړو په کوم ډول اواز دی کوي که چېرته ورسره ډسکنیکټ کړو کوم ډول اواز دی کوي که چېرته بیټري کرټیکل حالت ته لاړ شي څه ډول اواز دی کوي نو هر شی یو اواز لري نو ساوندز په دې معنی چې اواز دی نه کوي خو وینډوز ډیفالټ چې سیستم یې طرفه کوم اوازونه ورته عیار شوي دي هماغه اوازونه موږ تاسو په دې ځای کې کتلی شو دې ځای کې کرټیکل بیټري الارم زه انتخابوم کوم اواز یې ورکړی دی ټیسټ باندې کلیک وکړه ته یې لیدلی شي نو کله چې کرټیکل بیټري شي یعنې بیټري کې چارج بیخي ختم شي کرټیکل حالت ته لاړ شي نو دا اواز دی کوي همدارنګه کرټیکل سټاپ ډیفالټ بیپ اواز او مختلف اوازونه دي چې تاسو یې لیدلی شئ په دې ځای کې ډیوایس کنیکټ نو اوس زه غواړم چې د خپلې خوښې اوازونه همدې ته زه ورثبت کړم بله خبره مهمه چې کله له کوم اپشن سره لاوډ سپیکر نه وي نو په دې معنی چې دغه اواز نه لري ته کولی شې دغه اواز ورثبت کړې یعنې که چېرته زه پروګرام کلوز کوم
او کلوز د یو اواز تر سره کړي نو زه کلوز پروګرام باندې درېږم راځم دلته اوس دغه نان اواز نه لري نو زه ورته وایم چې کله چې زه پروګرام کلوز کوم بندوم یې دغه اواز دې تر سره کړي دلته ټیسټ کا نو اپلای کا کله چې ته پروګرام بندوي نو دی به بندولو په وخت کې همدغه اواز تر سره کوي او اوکی کا زه اوس راځم د اوازونو کې یو څه تغییر ولم ځان ته خپل سکیم جوړوم کله چې زه ورته وایم چې ډیوایس زه ورسره کنیکټ کړم بیا دې دغه اواز کوي کله چې ډیوایس ډسکنیکټ شي بیا دې دغه اواز کوي او که چېرته دغه اوازونه دې خوښ نه شول د براوز له لارې ته کولی شي د خپلې خوښې اوازونه چې تا په کمپیوټر کې هر چېرته ایښي وي هغه ورته سلیکټ کړه او اوپن باندې کلیک وکړه نو هغه اوازونه به ورته څنګه شي را به شي زه کینسل کوم دغه اپشن نو دلته تاسو ولیدل دغه سپین لاوډ سپیکر په دې معنی دا د سیستم خپل اوازونه دي او زیډ دا معنی چې دغه ما ورته ثبت کړي دي نو تا چې کله اوس خپل سکیم د خپلې خوښې جوړ کړ ته اوس راشه په سیو اس باندې کلیک وکړه دلته ورته نوم ورکړه مای سکیم نو دا په دې معنی چې دغه اوازونه چې دي ما جوړ کړي دي د خپلې خوښې اوازونه مې ورته ثبت کړل او دغه ډیفالټ د سیستم خپل اوازونه دي او نو ساوندز هیڅ اواز دی نه کوي بیا او که چېرته زه غواړم چې دغه ما چې جوړ کړي دي دغه زه ډیلیټ کړم نو دا به انتخاب کې ډیلیټ باندې به کلیک وکړي دغه به بالکل له منځه لاړ شي راځو دا اپشن ته پلی ویندوز سټارټ اپ ساوند تاسو که چېرته فکر کړی وي کله چې کمپیوټر چلانوئ نو هغه آیا د چلولو وخت کې دی یو اواز کوي او که دی نه کوي که چېرته چیک ولګوي په دې معنی چې زه چې کله کمپیوټر چلانوم نو هغه د سټارټ اپ ساوند دی وکړي او که چیک لري کې بیا به د سټارټ اپ ساوند نه کوي له هغې وروسته راځو کمیونیکیشنز ته که چېرته تاسو د خپل کمپیوټر په نیټورک کې او یا یو ډیجیټل موبایل مو له خپل کمپیوټر سره کنیکټ کړی وي خو تاسو ته په همدې وخت کې زنګ راغله آیا تاسو اوس کوم ډول اپشن دلته انتخابوئ آیا او د همدې زنګ د تا ځواب ورکړ آیا د کمپیوټر اوازونه میوټ آل ادر ساوندز یعنې که چېرته تا په کمپیوټر کې یو څه شی پلی کړی وي آیا دغه اوازونه دې ټول میوټ شي آیا 80% دې اواز کم شي آیا 50% دې کم شي ډو نتنګ هیڅ کار دې نه ترسره کوي نو کوم اپشن چې تاسو ورته سلیکټ کړل هغې وروسته به اپلای باندې کلیک وکړئ او اوکې به یې کړئ نو دغه د ساوند برخه درس په همدې ځای پای ته رسوو تر بیا ښه چارې الله مو مل شه